بسم الله الرحمن الرحيم د سونل کندهار میډیا چینل ګرانو کتونکو السلام علیکم خدای دې وکړي چې جوړ او روغ بیاست او د صحت په جامو کې بیاست د کندهار د متادینو سل بستریز روختن ته راغلی یم دلته به د متادینو په حالاتو او په درملنه تاسو خبر کړو بیا هم زموږ سره مل پاتې سي والوطن جوړو لا نړۍ سره سيال ام باندې طيبيان منتړل دملا ام باندې طيبيان منتړل دملا اوس خدمات کو اوس خدمات کو وحدت او کما والوطن جوړو لا نړۍ سره سيال والوطن جوړو لا نړۍ سره سيال نور سم سور په یکړو نور سم سور په یکړو د جنات ګرانو کتونکو ته خپل ځان معرفي کړئ زه د غزنی ولایت د مکر ولسوالی نوم ځازی او بس دلته راغلی یم انشاءالله تعالی سي بس جوړتیا په صحت کم انشاءالله تعالی او بس دلته تاسو څونه خوشحاله یاست ډیر خوشحاله انشاءالله ښه ملګري راسره دي او بس ډوډۍ و هر څه یې ښه په نظم دي انشاءالله ښه ډاکټران لري او ښه ډېر جن خوشحاله یو له دې شپخانې چې پښه ملالۍ شي هسپتال شي ډاکټران یادوم د مریضانو د زړه توان یادوم حاجي مدیر صاحب خالقي پکې شه ځوان زموږ باشي نور احمد خان یادوم شي ډاکټران شي کارمندان یادوم شي رئیس شي ګلان یادوم صدیق الله صدیقي پکې شه ځوان یادوم د مریضانو د زړه توان یادوم د سنزرین رحمت جان یادوم حاجی مدیر صاحب خالقي پکې شدوان چې ملالۍ ته راستنیږي ټول مریضان په اوسیږي دغه ژیړ ګل هم د بیبان یادوم حاجی مدیر صاحب خالقي پکې شدوان یادوم نو ګرانو کتونکو بیا هم ښه راغلاست رالولو ترې بل ورور پرې دی به هم خپل ځان معرفي کړي سونل کندهار میډیا چینل ته خپل ځان معرفي کړي زمنا ستانه میژه درې مینایه اوسېدونکی یم د ملالۍ ته راغی د مریضۍ په توګه زموږ سره ډېره ښه وازه کېږي زموږ سره خپل خوراک خپل دوا ډاکټرانه کوي زموږ سره ډېره ښه وازه کېږي نو موږ جوړ تیار یو موږ د نورو عملیانو سم د خواهش چې دا ځانونه په جزای کې بستر کړي ځانونه جوړ کړي نه الله د دې مشرانو غم نه راکوي دغه سس ګورو مشرانو ډاکټرانو خلکو موږ سره ډېره ښه کړي زموږ سره ډېر ښه وضعیت کړي دي نو موږ د خدای سره جوړچا د ګورو مریضانو غواړو موږ جوړ تیار یو بس ګرده بیدار یو الله مغمر کو الله بل څه تاره خون کدا غره توای چې ته دلی چې وسیج د خپل ملګرو سره ډیر خوشاله او کیا ووزه خوشاله یا دا ګل خو دلی خوشاله ملګرو سره خوشاله دا غزای به اوس به خیمه پر نظم سم ماته د بیا باندې غدای خوند راکی وسل دلی خو ان شاء الله ستاسو تمرینات او ډوډۍ او لمونز او داس او چای او هر څه ان شاء الله پر خپل وخت باندې منظم دي ګل راکی و ګره پر خپل وخت راکی اره پر خپل زازم منز کو پر خپل وخت باندې ډوډۍ راکی پر خپل باندې خپل وظیفه جو سپورت کو ارسو کو ګل راکی ډاکټر مر سره راکی وظیفه بلا ستاره خوان کچیر یو شایسته زمزمه ګران کوتونکو ته وکه خپل به وکنه مهرباني صفات کو ما د نامیانو د ملالی د ډاکټرانو زمور د ګرانو مشرانو صفات کو ما د نامیانو زمر خو مشر کارمان راضی اج موجر صاحبش کی سزوان راضی صفات شروع سو د نامیانو د ملالی د ډاکټرانو زموږ وطن کارمان څو سو زموږ خو مشر سجد خان څو سو صفات کومه د نامیانو د ملالی د ډاکټرانو زموږ خو مشر کارمان راضی اج مجر صاحبش کی سزوان راضی تانم ازمانم ابو الكافي سنل عبد الكافي سن کمرمن ته شرغ لاس وایو ډیجیټل مدام پر خپل وظیفه او پر خپل وظیفه کامیاب اوس مننه د ژوند دی وسه اجي صاحب ګرانو کوتونکو ته خپل ځان معرفي کړئ
زه خیر محمد یم د مالجات د 15 یو زه د دې چکنی د کلی هغه ځوانان چې په نشي تو وخت یو وخت دغه پیغام ځوانانو ته لرم چې خپل ځان د نشو سره وګوري او د زاره انډیوالان چې په دغه نشو سره کښېنستلي دي ولاړ سوي دي د دغه ځوانانو د دغه انډیوالانو سره ځان وګوري په کلیو په وطن کې ښه ژوند ښه عزت په کور کې ښه ژوند ښه عزت 15 وخته لمونځ په مسجد کې په جامه کې د ملا امام سره خپل ناستو ولاړه ډېر کې نه چې دا ژوند باید چې موږ تاسې د معتاد خبره او د معتاد حساب د ځانه لرې کړو چې یو څوک موږ تاسې ته وایي په معتاد ونه وایي کندهار ته سلام دي سلامت اوسئ اوس په زه ځم زما د مهربانۍ و دا ستا پخوانی یار یم طبیب مې څه بیمار یم یو ته یې یو مې خدای دی څوک نه لرم ناچاره راته ور د ناستې ځای دی یو ته یې یو مې خدای دی و د مینې کلندره ملنګ مشره د دره هیڅ نه زما په بله و د مینې کلندره ملنګ مشره د دره هیڅ نه زما په بله و هیڅ نه زما په بله وی تر مرګه مې دا ځای دی یو ته یې یو مې خدای دی څوک نه لرم ناچاره راته ور د ناستې ځای دی یو ته یې یو مې خدای دی وی دا ستا پخوانی یار یم طبیب مې څه بیمار یم یو ته یې یو مې خدای دی څوک نه لرم ناچاره راته ور د ناستې ځای دی یو ته یې یو مې خدای دی و په مینه مینه ګوره چې تر وسه لادلی یم ساحل د دروازې یم و په مینه مینه ګوره چې تر وسه لادلی یم ساحل د دروازې یم و ساحل د دروازې یم په مینه مې ګفتار دی یو ته یې یو مې خدای دی څوک نه لرم ناچاره راته ور د ناستې ځای دی یو ته یې یو مې خدای دی هی دا ستا پخوانی یار یم طبیب مې څه بیمار یم یو ته یې یو مې خدای دی څوک نه لرم ناچاره راته ور د ناستې ځای دی یو ته یې یو مې خدای دی عبدالفتاح خالقي د کندهار ولایت د محتاجینو سلبسریز روغتون مالی او اداري مسؤول موږ دلته ډېر اداري کارمندان لرو چې په هغه کې مسلکي کسان دي ډاکټران دي نرسان دي روانشناسان دي او اجتماعي کارمندان دي فارمسیستان دي مریض دلته راځي فامیلیې راولي نو بیا موږ چې دلته بستر کړو بیا په هفته کې دوې ورځې پایوازې ده نو مریضان موږ کوشش کوو چې مریضانو ته ښه امکانات برابر کړو انشاءالله برابر کړي موږ چې تر ډېره حده مواد غذایي او مطلب نور خپل د دې ته جلا لباس خپل لباس ورکوو خپل کریوالان نورو د شپې او د ورځې زموږ څلیرو ساعته زموږ خدمات د دې په خدمت کې دي موږ دلې د والیبال میدان هم لرو هغه خلک چې مطلب د سپورت د والیبال شوق لري هغه والیبال کوي او بیا موږ روزانه په ورځ کې تقریبا دوه واره درې واره بیا خپل زموږ نیک په ساحه کې دی خپل یو راوند وي چې بیا زموږ خپل مسؤول کس ته هغه تر مخه یو بیا په دې کې هم داسې کسان شته چې ډېر خپل پر مطلب سپورت کوي څوک کراټه بازان دي څوک چابل سپورت کوي هغه بیا مطلب دی ګروپونه کوو او بل د لیمبر مریضان ته مواد غذایی سار مطلب چای وغه کم امکانات چې دولت مشترک کړی دي هغه ورکوو غرمه ډوډۍ ورکوو ماخستن ډوډۍ ورکوو او بیا هم چای ماپشین چای ورکوو د ماپشین چای هم لرو بیا هلته د نن مثال د دې اتاقونه بیا تاسې ووینئ هلته مو د بخاري امکانات هم ورته برابر کړي دي زموږ سره چې دلته کوم مریضان دي هغه داسې احساس نه کوي چې موږ دلته بندیان هغو ته موږ وایو چې تاسې دلته بندیان نه یاست تاسې دلته زموږ بستر مریضان یاست
نو هغه ډیر تشویق ډیر داسې کسان ستا چې اوس خپل وخت یې پرایي لا بیا هم لیوالی چې وایي موږ چې دلی اوسو ځکه دلی خوشحاله که نه زموږ ډاکټرانو زموږ اداري پرسونل او تخنیکي پرسونل څخه ډیر راضي دي. زما نوم ډاکټر بشیر احمد دی، د کندهار ولایت د معتادینو سل بسترز روغتون سرطبیب یم. نو دلته زموږ سره سل کسه معتادین د بستر لرو، د دوی د بستر موده چې ده 15 ورځې ده. خو د تداوي بخش څو بخشه لري، یو دا دی چې د کلینیکې د بستر اړخ یې دی، یو د کلینیک څخه وروسته چې دی رخصتیږي کورنۍ ته ځي تسلیمیږي کورنۍ ته، بیا په الواپ مرحله شروع کیږي چې په هغه کې بیا کورنۍ هم په دې کې برخه اخلي. ځینې کسان زموږ خپل مشاورینو هغه کسان ورځي دی کورو ته هلته تعقیبوي چې هغه مریضان څنګه سوي دي. دا هم په کال کې خپل درې میاشتې په اولو درو میاشتو کې درې ځلې تعقیبیږي، بیا په درو کې بیا دوه ځلې د میاشتې تعقیبیږي، او اخر شپږ میاشتو کې بیا یو ځل تعقیبیږي. دا تعقیب یې داسې دی چې ځینې بیا زموږ خپل کسان ورځي هلته د دوی کورو ته، او ځینې بیا په ټلیفون تعقیبیږي چې هغه ساحو څخه وتلې لیرې صحیح، ځینې بیا خپله راولي روغتون ته. د دوی د خدمات اول دا دي چې دوی راځي دلته بستریږي، د دوی هغه د ډیټاکس مرحله چې ورته وایي یا د زهر ایستلو مرحله، د دوی په ډیټاکس یي، نو هغه د تداوي کیږي چې هغه 15 ورځې تقریبا په بر کې نیسي، چې د دوی د وجود هغه د زهر ایستلو مرحله ده، هغه نهایي 15 ورځې په بر کې نیسي. د دې وروسته بیا د دوی کومه تداوي چې ده هغه مشورې دي، چې هغه مشورې ورکول کیږي دی کسانو ته، او یوه میاشت هغه په بر کې نیسي. د 15 ورځو بعد دوی ته هغه د طبابت طبي دوا نه ورکول کیږي، مشورې دي. پر مشورو باندې کار کیږي چې هغه خپل دوسیه لري، ګروپي مشورې په هغه کې ستا انفرادي ستا د تداوي دپاره کوم پلان دی هغه ستا، د دوی د کورني مشکلات د حلولو دپاره هغه دوسیه لري. هغه مشهور ورکول کیږي چې د دوی خنډونه چالشونه یي نه، دوی کومې ستونزې لري د هغه په اړه دوی ته مشوره ورکول کیږي. یو څوک وایي زه بېکاره یم، یو څوک وایي زه مثلا هغه کومې ستونزې چې دوی دې ته متوجه کړي، مثلا په کور کې یو څوک معتاد لري، په ټولنه کې د داسې ملګرو سره ګرځي، نو په اړخ کې چې دوی مشکل لري هغه مشورې دوی ته ورکول کیږي. دا د اعتیاد تعریف هم دا دی ښه، چې اعتیاد د دماغ یو مزمنه او دوامداره ناروغي ده چې کس بیا بیا پاخته کیږي. نو دا د ریلاپس موضوع موږ ورته وایي. دا ډېر په دنیا کې چې کوم نړیواله ستونزه ده یا دا مریضان نه جوړیږي ریلاپس کیږي، ډېر دغه دا دی چې دوی بیرته معتاد کیږي. نو هغه کسان چې بیرته معتاد کیږي دا د سره بیرته تداوي دی ته شروع کیږي، دلته بیا بستریږي، بیا هغه مراحل چې کوم دلته دي هغه ورته سرته رسیږي، بیا بیرته چې کوم ورځې پراسولې هغه بیا بیرته کورنۍ ته سپارل کیږي. خو دا چې د ریلاپس ستونزې ولې ډېرې دي، هغه دا دی چې په محیط کې په چاپېریال کې دوی ملګري لري، معتاد ملګري ډېر دي، او اسانه لاسرسی دي دغه مواد مخدرو ته، دوی بیا بیا پخته کیږي. نو کورنۍ ته موږ راغواړو د دوی کورنۍ چې دغه د تداوي په بخش کې دوی خپل مسؤلیت لري، کورنۍ هم مسؤلیت لري چې دا معتاد دوی ته سپارل کیږي. ځینې دغه مراحل دي هغه باید د کورنۍ په غاړه واخلي چې هغه د تعقیب دپاره چې مریض بیرته دوی راولي، که کومه دماغي ستونزه دوی ولري هم موږ سره په جریان کې دغه دپاره باید موږ دوا ورکوو دوی ته. د سونیل کندهار میډیا چینل ګرانو کتونکو، تاسو ولیدل په کندهار کې د معتادینو سل بستریز روغتون د دوی د حالات او د اوسېدو د ځای څخه مو لیدنه وکړله. ګرانو کتونکو، د هغه ځوانانو څخه مې هیله و ارزو دا ده چې د غلطو خلکو سره ناسته ولاړه کوي، د نشي توکو څخه خپل ځانونه وژغوري. نو راځي دوستانو، د نشي توکو څخه ځانونه وژغورو. مننه.